زه به د شېرعلي باچا یو قصیده تاسو ته بیان کړم. اے طاقته، اے قوته، اے قادر په هر صورته، اے رحمانه، اے رحیمه، اے جباره، اے کریمه، لږ زمونږ په حق بدل شه، د مظلومو سره مل شه، غواړو ستا له برکته، ښه ژوندون ډک له عزته، که شو خلاص د غلیمانو موږ به سیال شو د سیالانو. د سنکیانګ نه تر بکره، له امو تر ټیکسل غره، د چترال نه تر بولانه، له هراته تر واخانه، روهیله افغان ګلکه، هر افغان ورسره یار کا، یو یې خوله یو یې جرګه کا، دوی د خپل وطن مختار کا، جګه جګه یې شمله کا، زوړ غرور یې را بیدار کا، ولولې ور حواله کا، چې اغیار باندې یلغار کا، ننګیالي ورسره مله کا، برابر یې په قطار کا. بیا یې سم په مارګله کا، د مغول مرګ ته تیار کا، په روهیتا سې قافله کا، په جیلم ګودرې پار کا، په لاهور یې غلبله کا، قبضهګر واړه قلار کا، دبدبې په امباله کا، د رنجیت وارث مردار کا، پانیپت چې دواله کا، احمد شاه ورله سردار کا، بیا یې ښکاره په بنګاله کا، د شیرشاه دور دوبار کا، بریالي په کراله کا، ورسره تمام بهار کا، روهیلکند روهیله کا، د حافظ مسیح تاجدار کا، په کشمیر یې رساله کا، چې کاشغر پورې رفتار کا، ته یې دومره بدرګه کا، چې پارس ګټ پناتار کا، سودخواره شیخان ماله کا، وران د مصر هر بازار کا، چې بیا نوره نه حمله کا، ارادې یې تار په تار کا، اسرائیل چې فیصله کا، فلسطین چې خود مختار کا، استعمار چې ګرماله کا، سامراجیان واړه په دار کا، برکت یې حماله کا، فیض یې عام لکه افشار کا، د دوی سیمه ګلاله کا، منطقه ګل و ګلزار کا، شګفته زمونږ شیله کا، او چې ډاګې بهار کا، په وطن چې معامله کا، په سولۍ هغه غدار کا، پښتو ژبه هر رنګه کا، یو یو ټکی یې شاندار کا، په هر رنګ یې کامله کا، علم و فن یې په شا بار کا، د باچا بیت کشماله کا، قصیده د خپل دیار کا. اے طاقته، اے قوته، اے قادر په هر صورته، غواړو ستا له برکته، ښه ژوندون ډک له عزته، که شو خلاص له غلیمانو موږ به سیال شو د سیالانو.